Comença per adesso. السلام علیکم ملګری سره یو شی سره بربر ستای ملګری دا نوې افتتاح مش وکړه د ملک بیت الله پام شه نوې د فون جوړ شو چې ما دا غوول او کال ش سمره دوی سامان شه دا چې سمره زناور سامان دا د ویجی ابو بکر جوړ کړای دی مارین دې شپې مارین دې یار سپاشې څنګه نه زناور شه انا بعد ملګری مش چې تاون ته بزوري نه تاسو سره پزو کړی لا کوم چې مو زیا کیږي او دوه دار سره شپ ورو ورو پر اوی شي چې راځي باندې کوم دې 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 تاو مونږ درې ته او پانا باندې مش سره پزو کړی لا کوم مش سره بچا دو چې دلته خپل او سامان دا را دې نه خپل اور دو میں کچھ بات ہے السلام علیکم ملگری ہے یہ دکان کھلا ہوا ہے اس میں کال ملے ہے کال ملے گا اور ہو کا ہر قسم سامان ملے گا فریش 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 ملے گا کرایے سے بچاتے آپ کیونکہ 58 میں آ جاؤ 40-20 تقریباً 200 روپے کرایہ لگتا ہے مجھے میں نے یہ سب کیا ہے نا ہاں وہاں پہ جانا پڑے گا یہاں پہ گھر سے نکلو تو یہاں پہ سامان ملے گا اچھا اچھا سامان ہے سمجھ گئے صحیح ریٹ پہ ملے گا سامان ہاں سامان ہوتا پہ ویئر کا کرو دا ملګری نوې د کوم دا پلا رزوین شرج دا اوره په اوره شکی جی او دا سامان په شیشې دا هر قسم سامان او په شر ریټو ملوي جی سا پلا سا دودو لا پاک تا کنه باقی امی پاکر تا کنه